أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. سورة القريش مكية وهي 4 آيات. سورة قریش مکی سورت مکہ مکرمہ کے نازل شوی 4 آیاتون دی. دا مضمون او دا معنی پا اعتبار باندے مخکینی سورت سره تعلق لری. سورت الفیل سره تعلق لری. دے وجنا ابتدا کی قرآن شریفونو کے دا دوارا سورتنا علم تر کیف لإیلاف قریش دا دوارا یوزیلی کلیشی و منز کی بسم اللہ نوا. دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پقبل دور کے قرآن شریف کتابی شکل کی لکھو و دا دوارا سورتنا جدا جدا کل و منز کی بسم اللہ اولی کلا. دے سورت تا سورت القریش وئی. پدے کے دا قریش و ذکر راغلے دی. نو قریش دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان نم دی. اور دے قریش تا قریش ولی وئی دے سمندر کے یو حیوان دے کہ اگر دیر زیاد زورور دے او اگر چی پا ارچا بانے حملہ کول غواری نکولی شی او پا غصوب حملہ نشی کولی. بیا دغ زناور تا قرش وی. نا قرش چی پچا بانے حملو کن یو پوٹیتے نهم نپاتی کی گی طول ختمی. یعنی دا دیر زورور حیوان دے. نو دا قریش پا تمام عرب قوائلو کے دا طولو نزیاد بہادر خلقو زورور خلقو نو دیتا بے قریش ہوئی. دے قبیلے تا اللہ پاس دیر فضیلتو نور کری دی. قبیلے قریش پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا اللہ پنیز باندے دا طولو نا مقبول قریش دا عرب پا تمام قبائلو کے دا طولو نا دیر مقبول قریش دی. بیا پا دے خاندان کے دا پیغمبر علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام خاندان بہترین. نہ دا ابراہیم علیہ السلام خاندان کے دا طولو نا بہترین اسماعیل علیہ السلام و دا اولاد. نبیا اولاد دا اسماعیل علیہ السلام غم دیر زیاد لوے قوم قبیلہ دا پاغی کے انتخاب سے پھر اللہ پاک کو نو بنی کنانا یو قبیلہ پاکی دا طولو نا زیاد غورا دا. بیا پا کنانا قبیلہ کے چدام لو یا قبیلہ دا پدے کے چان شوے دے مدر طولو نا بہترین پدے کے قریش دی. اور قریش ہم دیر لوے قوم دے. نبیا پدے کے انتخاب سے اللہ پاک کرے دے نغیر بنو ہاشم کرے دے. اور بیا پا بنو ہاشم کے اللہ چے انتخاب کو نہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتخاب کرے گے.
پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پا تمامو بندیانو کے دا تمام بندیان دا قریش تابعی دی، پا خیر کے ہم و پا شر کے ہم. پر قریشو کے اللہ پاک خاص استعداد و قوتنا و صفتنا پیدا کری دی. دا کفر او دا شرک او دا جہالت پا زمانہ کی پدے کے بعد اخلاق کلی موجود ہو. دا حق دا قبل ولو استعداد پا کی پورو دغا وجہ کہ پا دنیا کے اولیاء کرام گورے نو اکثریت پا کی قریش دی، قریشی خاندان دا پا کی دیر دی اولیاء کرامو کی. دا عرب از مکہ بے آب و گیاز مکہ وا، مکہ مکرمہ گیر چاپیر علاقہ دا سی شاڑوا یو دشتو تشکانی بھی کروندہ باغونا پٹی حیث پکی نشتا، غیر آباد زیرے دا زراعت و دا باغبانے لائق زیرے، میوجات او غلے پکی نہ پیدا کی گی. ابراہیم علیہ السلام کہ خپل بی بی او خپل معشوم بچے اسماعیل علیہ السلام دے لق و دق میدان تراوستو کہ دغا وقت پک بیت اللہ ہم نو یو میدانو گیر چاپیر غرونو مدا اللہ پا حکم باندے پا دق خشک میدان کے خپل بی بی او خپل معشوم بچے پرے خودو. دعائے کولا انی اسکنت من ذریتی، یا اللہ بعض اولاد ما پدے دے کہ میں دے رکھل بواد ذی زرع پیودا سے وادے پیودا سے میدان کے غیر ذی زرع کہ پاگے کہ بالکل تا زراعت نام و نشان نشتا، عند بیتک المحرم استاد عزت من کور سرا لدغا وقت بیت اللہ آباد نو. و پتا سے دیکھے کہ بے آب و گیا آبادین پکی نشتا، اوبم پکی نشتا، باغ پکی نشتا، پٹی نشتا، گیا نشتا، میوے نشتا، ہے شیم نشتا. دا سے دیکھے کہ معشوم بچے پرے خودو نو اللہ سے سوال کی اللہم ارزق اہلہ من الثمرات، یا اللہ زما دے بچو تا پدے دے کہ رزق ورکی خدا میں وجات و رزق ولا ورکی. اگا دعا اللہ قبول کرے دا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، دا ہر شی میں بھی مکہ مکرمے ترا رسی. دا مکہ مکرمے دا خلقو دا جن دار و مدار پا تجارت باندیو، خپل ضروریات بے روڑل مکہ کے بے خرسول. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ دا مکہ مکرمے خلق دیر غریبانان اور دیر پا تکلیف کیو، تردی کہ دا پیغمبر علیہ السلام نیکو حاشم قریش پدے خبر آمادہ کرل کہ نور ملکن سر تجارت شروع کی. نو دا شام وطن دا یخو نو دا گرمے پا زمانہ کے با قریش مکہ شام تطلل او دا اغدین بے مالون روڑل او یمن یو گرم علاقہ دا نو پا جیمی کی با یمن تطلل او دا اغدین بے مالون روڑل. پا دی تجارت کے با اللہ دوی لڈیر گٹا ورکولا او دا خلق دا بیت اللہ متولیانو خادمانو دا بیت اللہ نو پدے وجبانے تمام عرب و بدی قابل احترام گنل شکر ڈاکے با پلا رکھے دے قریشو تا بچا سوینا ویدا دا بیت اللہ گوانڈیان دا بیت اللہ خادمان دی نو پلا رکھے دا ہر قسم خطرے نا بدی محفوظو. حاشم دا دوی سردارو داغت طریقہ داوا چی تجارت با اوشو او پاگے کے با گٹا اوشولا
نو اگر ټوله ګټه د قریشو مالدار او غریب ټولو کې به هغه تقسیم کړله تر دې چې د دې هغه غریب به د مالدار مساوي ګڼل کېده الله په دې باندې نور دا احسان کړی دی کہ ہر کال کی دا دو سفروں دا زحمت میں ہم بچ کرے مکی مکرمی سرا نزدے علاقہ دا یمن طبالا و حرش دا سرسبزو کہ داغی غلیب زیادی شلے دا ضرورت نہ بزیاتی شی ناغا چی بے خرسول نے جدید بے روڑ لی جب مکی سر نزدے را تو قریش بلالل او دا جدین پا نزدی مزل کی دا شام او دا یمن پزے دا جدین بے سودا روڑلا نو دے آیاتونو کی اللہ پاک پا مکے والا باندے پل احسان اور انعام یاد کرے دے جدا خلق دی دا دیب بیت اللہ دا وجنا تمام دنیا قدر عزت کی ندی دا دے بیت اللہ عبادت او کی دا دے دا رب عبادت کی دا بیت اللہ دا رب عبادت کی او کی لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف لإلاف قریش پدی کی دا رمبنے لام نحوی ترکیب پر اعتبار باندے مخ کی یو جملے سرا مخ کی یو کلام سر تعلق لری اس اگر مخ کی نے جملہ و کلام اگر سشیرے جدا لإلاف قریش دا غیر سر تعلق لری نو بعض علماء فرمائی کہ دے دے کہ اگر جملہ دادا کہ انا اہلکنا اصحاب الفیل من دا اتیان لخکر تباک ولم تباک لإلاف قریش دا وجد امختکیدلو دا قریشو إلافهم رحلة الشتاء والصيف جديد أولي أو دا جميل سفر سرع مختلف عادتي وسرع دا یخنیو دا گرمے دو سفرونو سردوی عادلی نو دا ابرہا لخکرم زکتباک چه دا خلق دا قریش دا دو سفرو سر عادت تی نو چه دا بی پلار کے رکاوٹ رانشی پا دے سفر کی حیث رکاوٹ رانشی او دا دوی تجارتی قافلے پر امن طریقے سردی ولازی نو دی وجنا اصحاب الفیل اغم حلاک انا اہلکنا اصحاب الفیل لإلاف قریش دا وجد عادت کے دو دا قریشو نو دا تمام عرب قبائل فضل کے دا قریشی و عظمت اللہ پیدا کو دا دیوے قدر کو رکاوٹ بننا کے دا او بعضی فرمائی کہ دے دے کہ بل جملہ لا اغدا چھ تعجب کے تاسو تعجب ہے کہ اوکے دا قریشو معاملہ کے پس رنگ طریقہ باندے دوی دا اوڑی سفر کئی دا جمی سفر کئی خف آزادے سرا بے خوف بے خطر سفر کئی لگ تعجبو کے دیتا تعجبو کے لإلاف قریش دلے قریشو دے امختکیدل و عادت کیدل تا دیتا تعجبو کے ستت عادت تی إلافهم رحلة الشتاء والصيف دا وجد عادت کیدل دا دوی سفر دا جمی او دا اوڑی سرا نمخ کے جملہ دا اغیر سر تعلق دے لإلاف قریش او بعض فرمائی چھ نرستو یو جملہ را روان فلیعبدو رب هذا البیت اغیر سر تعلق دے لإلاف قریش فلیعبدو سر تعلق لری یعنی فلیعبدو مطلب دار کہ قریش دی دا دی نعمت پا نتیجہ کی دا اللہ شکر گزار شی او دا دی بیت دا رب عبادت دیو کی دوی ادب دی دا جمع او دا اولی دا سفر سرا
نو دا یو نعمت تے نو دا دی نعمت پا شکریہ کی دوی عبادت اکی دا رب دا دے بیت ذکر چی دوی تا دا امن دا قدر عزت و احترام دا دے بیت دا وجن ملو دے لإلاف قریشن تعجبو کہتاسو امختکیدلو عادت کیدلو دا قریشو تا إلافهم رحلة الشتاء والصيف دا عادت کیدلو دا دوی دا سفر دا جمی او دا اولی تا یا منگا ہلاکل اصحاب الفیل ہلاکم کل دا وجی دا عادت کیدلو دا قریشو عادت کیدل دوی دا اولی او دا جمی دا سفر سرا شام یخو نو گرمے کے بعد اوڑی کے بعد بھی شام تتلل او یمن گرمو نو پا جمی کے بعد بھی یمن تتلل دقا دا اوڑی دا جمی سفرو تجارتی فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ پس دوی عبادتو کی دا رب دا دے بیت دا بیت اللہ دا رب عبادتو کی انعامات ذکر شو اس دا شکر ادا کول دا پارا قریشو تا خصوصی خطاب اوشو کہ دا دی کور دا مالک عبادتو کا کہ دا اللہ پا صفتنو کے رب البیت ذکر شو رب البیت دا دے بیت رب خصوصیت سر اللہ صفت ذکر شو کہ دا دی بیت یعنی دا کعبی دا فضائل و دا برکاتو پا وجبان دے تاسو تا دمر خیر را رسیگی نو دا بیت اللہ دا خیر دا برکت دا فضیلت سرچشمہ دا نو دا دی بیت دا رب عبادتو کے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ پس دی عبادتو کی دا رب دا دی کور الذي اطعمهم اگر رب اطعمهم چی دویلے طعام ورکرے من جوعن دلوگی پوق کے وآمنهم او امنی ورکلی دی دویتا من خوف دا یرینا قریش مکہ دا پارا دا دنیا تمام عظیم نعمتون را جمع شوی دی اگر نعمتون چی انسان پاگے کے خوشحالی گو ضروری گنی اطعمهم من جوع نو دا خوراک سکاک تمام ضروریات پدے کران اللہ ورکلی ضروریاتی ورکلی آمنهم من خوف دا ہر قسم دشمنان و ڈاکوان و غلونا پا امن دی او دا اخرت دا عذاب نا ہم پا امن دی تفسیر ابن کثیر لکی جدغ وجہ دا چکم بندہ دا دے آیات دا حکم مطابق دا اللہ عبادت کئی اللہ دل پا دنیا کم امن ور کئی خطروں نہ بچ کئیے او پا آخرت کے بہم اللہ امن ور کئی جدہ دے آیات مطابق دا رب البیت عبادت کی او کم خلق جدہ رب دا عبادت نمخ اڑی ناغوین با اللہ امن واخلی پا دنیا کے تنا امن واغشتے شو پا آخرت کے تنا امن واغشتے شو جدہ رب عبادت نکے نہ دا ہر طرف نہ یرا و یرا بھائی لوگا تند بموی او یرا بموی لوگا تند دا شے یا بس ملاوی گی نو که ملاوی گی نو دیر گران با ملاوی گی ستا با دا وسا نکی گی لوگا تند با دا باندی رازی او دا ہر طرف نہ بخطری دا کورا چی باروزی نگیر چا پیرا با گورا چی کم علق نبا گزار کی دشمن با پیجنی نا خود دا گزار خطر باری پدلی کیوی چی اس با گزاروشی اس بوشی نو چی دا رب عبادت کے نو دا خطراتو نہ بچ کے دلم پکر آگے امنم پکر آگے تو موڑ پٹ با اسی گی قرآن کے اللہ رہی علاقے ذکر کرے رہی ضرب اللہ مثلا قریتا كانت آمنة مطمئنة اللہ بیان کرے دے خار مثال دغا خار پا امنو مطمئن پا اطمینانو یأتیها رزقها رغدا ہر طرفنا برزق دیت خفر آخرات من كل مكان دا ہر طرفنا فكفرت بأنعم الله دا اللہ دا نعمتنا ناشکریہ اکرلا فأذاقها الله لباس الجوع والخوف اللہ ورأسك ودیت لباس دا لگی او دا یری
بما كانوا يصنعون چې دوی کم کار کو نافرمانی یې کوله ده د هغې په بدل کې لوږه تنده یره دا پرې راغله که چاته د دشمن د طرف نه څه خطره وي یا د یو مصیبت د راتلو خطره وي او دا لإیلاف قریش دا ځان له وظیفه جوړ کړي دی به خدای د هر قسمه یرې نه په امن کړي دا وظیفه کوه امام جزری رحمت الله علیه وی دا نسخه ډېره مجربه ده ماسخوتن مانځه نه وروستو لإیلاف قریش کم از کم 21 کرتې وایه د هر طرف نه خطرې چې نه به ختم شي اصل که یره در باندې راغله نو په بل وخت کې هم لإیلاف قریش یو څو ځله چې ووې انشاءالله هغه یره او خطره ختمېږي نو د هر بلا او مصیبت د دفع کولو دپاره دا وظیفه کوه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين